अस्सलाम वालेकुम। नन्हे टॉपिक दे यूजेस ऑफ एलिमेंट्स, यानी एलिमेंट्स पसस की इस्तेमालीगी। नो چې کوم لومبني एलिमेंट به موږ وایو هغه کاربن دی. نو کاربن وایو چې دا کاربن एलिमेंट پسس کې استعمالیږي. نو لومبني پوینټ ته وګوره، هیومن باډي یعنی دا کاربن دا د انسان په وجود کې موجود دی. 18% د انسان وجود کې د انسان چې کوم وزن دی د هغې 18% پکې کاربن دی. څه مطلب؟ که د یو انسان من وزني 50 kg 50 کیلوګرامه د یو انسان وزني، نو د هغې چې 18% والی، نو 18% آف 50 kg is equal to 9 کیلوګرام. د یو من یا د 50 کیلوګرام چې کوم 18% دی هغه 9 کیلوګرامه دی. د دې مطلب دا دی که د یو انسان وزن 50 کیلوګرامي، نو هغه کې به 9 کیلوګرامه دا به پکې صرف کاربني، دومره مقدار به پکې د کاربني. ټیک شو؟ دویم یو دی فیولز. دا هم یو امپورټنټ یو اهم استعمال دی. دا کاربن په فیولز کې استعمالیږي. فیول هر هغه څیز ته وایي چې هغه د اکسیجن په موجودګۍ کې سوځي، لکه لرګي، پټرول، کویله، CNG، ډیزل وغیره وغیره. دا ټول دا فیولز دي. په دې فیول کې کاربن دی. لکه زه تاته آسان مثال ورکړم، CNG چې کوم دی، CNG دې کې مین چې کوم ګیس دی هغه دی میتین. د میتین فارموله ده CH4. وګوره کاربن پکې شته او که نشته دی. ټیک ده؟ دغه شان په لرګي کې، په پټرول، ډیزل وغیره دې ټولو کې کاربن شته. نو په دې فیولز کې دا کاربن استعمال شوی. دویم یې دا استعمال شو. دریم استعمال پلاستکسو، چې څومره هم پلاستکس دي، د پلاستیک قسمونه دي، په هغې کې کاربن استعمال شوی دی. لکه د پلاستیک یو قسم دی پولیتین ورته وي. پولیتین یا پولیتین بیگز چې کومي شاپرو دا تیلې کومي، په دې کې کاربن استعمال شوی دی. ځکه په دې کې CH2 بلا شي پرې یو بل سره بانډ شوی دی. CH2 نو که وګورئ CH2 کې C شته که نه، کاربن. ټیک ده؟ نو دې کې کاربن استعمال شوی دی. څلورم نمبر دی پینټس، چې کوم دا پینټران پینټونه استعمالي. پینټس د یو سیز پینټ کولو لپاره، یو ډایګرام جوړولو لپاره، یو شکل جوړولو لپاره، یو سیندرې جوړولو لپاره، کمرې چې پینټ کوي. ټیک ده؟ دا اوسپنې چې کوم مطلب دروازې یا چې کوم دی کړکۍ وغیره دا پینټ کوي. نو په دې کې کاربن استعمال شوی دی. پنځم نمبر استعمال یې دی لیډ پینسل. لیډ پینسل یا دې ته ګریفایټ پینسل هم وایي. دا عام پینسل نه چې ته پې کوم لیکل کې، په دې کې دا توره دغه چې کوم دی سیکه، دا کاربن دی. دغه شان دا چې کوم ګړی کې دا دیوال باندې چې مونږ کوم ګړی لګو هغې کې اصل استعمالیږي. هغه اصل کې دننه تا به خیال کړي چې کله هغه ته کولاو کوې کې منځ کې توره سیکه وي، دغه هم ګریفایټ دی. ګریفایټ هم کاربن دی اصل کې. ټیک ده؟ نو په دې کې دا کاربن استعمال شوی دی. 6 نمبر دی جیولري. په کالو کې، په کالي کې کاربن استعمال شوی دی. د کاربن آسان مثال هغه ډایمنډ دی، هیره. دا هیره چې کوم دی ډایمنډ یو قیمتي سیز دی، یو قیمتي کاڼی دی، داسې ورته ویلی شي. دې کې کاربن استعمال شوی. دا ډایمنډ دا د کاربن نه جوړ دی. ټیک ده؟ دا د کاربن یو الوټراپ دی. لکه څنګه ګریفایټ یو الوټراپ دی، دغه شان دا ډایمنډ دا یې الوټراپ دی، یو قسم یې دی، داسې ووایه. 7 نمبر دی آلموسټ ایوری انډسټري ان د ورلډ. د دنیا په هر کارخانه کې تقریبا کاربن استعمالیږي. د دې نه اندازه واخله چې دا د کاربن مطلب کاربن څه کې استعمالیږي. ټیک ده؟ نو دا د کاربن یوز چې کاربن څه کې استعمالیږي او کاربن په څه کې موجود دی. امید لرم چې انشاءالله تر دې ځای پورې به پوه شوي. دویم ایلیمنټ دی هایدروجن ایلیمنټ. دا په څه کې استعمال شوی دی؟ نو نمبر 1 پوینټ دی یونیورس، یعنی دا هایدروجن په دې ټول کائنات کې موجود دی. په ټول یونیورس کې دا هایدروجن موجود دی. ټیک ده؟ او په دې کائنات کې 75% دا پکې هایدروجن دی. یعنی دا هایدروجن د ټول نه ابنډنټ ایلیمنټ دی. مونږ 118 ایلیمنټس ویلو کنه، د دې نه مخکې ټاپک کې تاسو ما ویلو چې ټوټل ایلیمنټس 118 دي.
په دې 118 الیمنٹ کې د ټولو نه کثرت سره ډیر زیات الیمنٹ چې په دې کائنات کې کوم موجود دی هغه دی هایدروجن. په هر ځای کې هایدروجن شته. ټیک ده. نو 75% د دې کائنات دا هایدروجن دی. باقی پاتې چې کوم دا 25% دی دا نور الیمنټس د دې نه دا کائنات جوړ شوی دا کائنات دی. ټیک ده. دویم دی هیومن باډي. د انسان په وجود کې دا هایدروجن موجود دی. د انسان په وجود کې کاربوهایډریټس دي، پروټینز دي، لیپډز دي، پای کې هایدروجن شته. د انسان په وجود کې اوبه دي، اوبه پای کې هایدروجن شته ځکه د اوبو فارموله څه ده؟ H2O. پای کې هایدروجن شته. 2 هایدروجن دي د واټر په یو مالیکول کې. نو د انسان په وجود کې بلا شي اوبه دي او پای کې بیا بلا شي هایدروجن دی. نو انسان وجود کې بلا شي هایدروجن دی. ټیک ده. د کاربوهایډریټس په شکل کې، د پروټینز په شکل کې، د لیپډز په شکل کې، ویټامینز په شکل کې په هغې کې هایدروجن موجود دی. پوه شوې تر دې پورې. دریم دی فرټیلایزرز چې کوم دا سرې دي، کوم قدرتي سرې دا ډیران چې ورته موږ وایو. ټیک ده. په هغې کې کاربن شته. او که کوم مصنوعي سره دي دا موږ ته وایي دا یوریا ده. د پښتنو نه به دې اورېدلي مشرانو نه دا مشنګي ده، دا مساله ده، دا ساره ده. ټیک ده. نو هغه فرټیلایزرز کې په دې کې کاربن موجود دی. کاربن پکې استعمال شوی دی. څلورم نمبر دی راکټ فیولز. راکټ یو داسې یو انسټرومنټ دی، یو داسې یو ګاډی دی چې دا په بره سپیس کې سیټلایټ په خلا کې سیټلایټ لانچ کوي. ټیک ده. د مختلفو مقاصدو لپاره دا راکټ یا دا چې کوم ګاډي دي یا دا میزایلې غونته دي دا استعمالي. نو په دغه فیول کې د دې لپاره به طور فیول هغه د هایدروجن استعمالیږي چې هغه په بره تللی شي. ټیک ده. پنځم نمبر دی ویدر بیلون. ویدر بیلونز داسې پوکڼې غونته دي، بیلونز دي. هغه د موسم په باره کې معلومات ورکوي ساینسدانانو ته. ټیک ده. څوک چې کوم دا ویدر بیلون دی په دې کې هایدروجن استعمال شوی دی. د هایدروجن ګیس پک دی. دا په هوا کې چې کوم دی مطلب په ځمکه نشي پاتې کېږي، دا په هوا کې په بره باندې ځي. نو دغه ویدر بیلون سره یې خاص قسمه آلې لګولي چې هغه د ماحول په باره کې، د بره اټماسفیر په باره کې معلومات راجمع کوي. د هغې نه بیا اندازه لګي چې موسم څنګه دی، ګرمي څومره ده، هیومیډیټي هوا کې نمی څومره ده، بارانونو څه حساب دی، وریځې څنګه دي، هغه ټول معلومات د موسم په باره کې، د ویدر په باره کې هغه راجمع کوي. ټیک ده. دې ته ویدر بیلونز وایي. نو په دې کې هایدروجن استعمالیږي. شپږم نمبر دی پروسیسینګ انډسټریز. پروسیسینګ انډسټری هغه انډسټریز، هغه کارخانې چې پای کې مختلفو عملونو طریقو باندې پایدمن څیزونه تیاریږي. هغې ته پروسیسینګ انډسټریز وي. لکه فارماسیوټیکلز چې کوم دي، د دوایانو دا کارخانې، دا یو پروسیسینګ انډسټري ده. ټیک ده. نو داسې قسمه کارخانو کې دا هایدروجن استعمالیږي. پوه شوې تر دې پورې. نو دا د هایدروجن الیمنټ یوزز دي چې هایدروجن الیمنټ په څه کې موجود دی او د څه لپاره استعمالیږي. ورپسې الیمنټ دی نایټروجن. نایټروجن دا چې کوم دی نمبر 1 پوینټ دی ارث اټماسفیر. نایټروجن د ځمکې چې کوم اټماسفیر دی، د ځمکې نه غیر چاپیره چې کوم دا هوا ده، په دې ایر کې، په اټماسفیر کې، په دې هوا کې نایټروجن موجود دی. N2 شکل کې، نایټروجن ګیس شکل کې. 78% 78% په دې هوا کې دا نایټروجن ګیس دی. نور بیا کاربن ډای اکساید او اکسیجن ګیس دی. ټیک ده. نو په هوا کې دا موجود دی. دویم نمبر استعمال چې کوم دی دا دی فوډز. نایټروجن په فوډز کې، په خوراکونو کې موجود دی چې کوم هم پروټینز والا خوراکونه دي. نو په هغې کې دا نایټروجن په زیات مقدار کې موجود دی ځکه په پروټینز کې نایټروجن شته دی. بیا ورپسې دی دریم نمبر فرټیلایزرز. په سرو کې دا نایټروجن چې کوم دی دا استعمال شوی دی. ٹھیک ده. یوریا شوله، نایټریټ چې کوم سرې دي وغیره وغیره، په ټولو کې وګوره نایټروجن موجود دی او پای کې دا نایټروجن استعمال شوی دی. څلورم نمبر دی لیوینګ تھنګز. په ژوندي څیزونو کې دا نایټروجن شته. تا ته ما وایي که چې پروټینز کې نایټروجن شته او د انسان په وجود کې د لیوینګ جاندار، د لیوینګ تھنګز د جاندارو په وجود کې نایټروجن پروټینز هم موجود دی. نایټروجن پکې اویلیبل دی، نایټروجن پکې استعمال شوی دی. پنځم نمبر دی ډایز
چې کوم دا ډایز دي یا رنګونه دي، هیر ډایز دي، د هیر د ویښتو دپاره د رنګونه چې کوم یي د هغې هغه کریم یا چې کوم دی کوم دغه که نه یا د کپړو دپاره چې کوم دا ډایز دا رنګونه استعمالیږي، په هغه ډایز کې په هغه رنګونو کې دا نایټروجن شته دی. شپږم نمبر دی ایکسپلوسیوز. ایکسپلوسیوز چې کوم دماکه خیز څیزونه دي چې هغه ایکسپلوژن کاز کوي، دماکه کوي، په هغه څیزونو کې دا نایټروجن استعمال شوی دی. ټیک ده، نو دا د نایټروجن یوزز دي، استعمالات دي. ورپسې دی الومینیم. یعنی الومینیم چې کوم الیمنٹ دی دا په څه کې استعمالیږي؟ نو اول خو دا موجود کوم ځای دی؟ نو نمبر 1 پوینټ دی ارث کرسټ. دا الومینیم ارث کرسټ کې موجود دی. د دې ځمکې مختلف لیرونه دي، پای کې دا لومبنی لیر چې کوم دی دې ته ارث کرسټ وایي. نو په دغه ارث کرسټ کې دا الومینیم موجود دی د معدنیاتو د منرلز په شکل کې. دویم نمبر دی های رایز بلډینګز. په دې ښاریو کې دا غټ غټ چې کوم بلډینګ جوړ شوي د هغه میټلز نه چمک چې کوي، مزیدار چمک کوي، نو په دغه کې دا الومینیم استعمال شوی دی، الومینیم. دریم نمبر دی اپلاینسز. مختلف څیزونو کې، مختلف آلو کې دا الومینیم استعمال شوی دی. څلورم نمبر دی پارټس اف موټر کارز. د ګاډو مختلفو حصو کې چې کوم دا موټر کارز دي، دا موټرې دي، د دې په مختلفو حصو کې دا الومینیم استعمال شوی دی. 5 نمبر دی ایر کرافټس. چې کوم ایر کرافټس دي لکه جهازونه وغیره، هوایي جهازونه وغیره، په هغې کې الومینیم استعمال شوی دی. او شپږم نمبر دی شپس. چې کوم کشتۍ دي، د اوبو چې کوم کشتۍ دي، په هغې کې د الومینیم استعمال شوی دی. او د دې الومینیم خصوصیت دا دی چې دا چمکدار دی، سلوري وایټ دی، سلورو په شان سپین چمک کوي، او لایټ دی، سپک دی. په دې وجه باندې په دې مختلفو څیزونو کې دا استعمال شوی دی. نو دا زموږ نننی ټاپک یوزز اف الیمنټس په باره کې. امید لرم چې انشاءالله په ټاپک باندې به 100% پوه شوي. ډېر زر به ملاقات کیږي په یو نوي لیکچر سره. خوشحاله او آباد اوسئ. د لوی الله په امان.